خبر دار كان اتش تخبل كبر قسم بالله كما ما انت تعذاب راشي ما بس تروك نراز اشتا زيوني قدر كم سنه عذاب خواشي زك جنات نظم هم خبل ايمان اسلام دي كو دوزخ نظم خبل ايمان اسلام دي مهرباني وكي ما معاف كي ٹھیک شو جی دي رضا تمنا ما معاف كي خبل حال تنكو ول چاہت د دین کار پر خود کتنکو ول چاہت په دین پس خندا وکړه کتنکو ول چاہت د دین به حرمتي وکړه کتنکو ول چاہت د دین چې کم دی دا اسیو غف کاری ول چاہت د دین اسیو ټوک کاری بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاذ سرور استاذ سمل گره ماجد علی صافی مکتونکو گل چاہت د دین کار پر خود کتونکو گل چاہت په دین پس خندا وکړل کتونکو گل چاہت د دین به حرمتی وکړل کتونکو گل چاہت د دین چې کم دی دا اسیو غف کاری گل چاہت د دین اسیو ټوک کاری گل چاہت د دین اسیو پزول کار کاری اغا دا وی چر ز مسلمان يم خو زما د دین چې کم دی دا ایس دین نه دی نو کتون کو دا خبر می سخت پدی باندې دي چې موږ دغه ګل چاہت د تاسو دغه ویډیو کتل زه باقی د په حق کې راغلم ما باقی د په حق کې خبرې کړې دي باقی د مم دي پښتنو ته ویلي دي چې را کم اس کم دا شیمیل دا م پازابه وي د تسوای م دا د خو خنوه دا الله دا سي پیدا کړی دی خود دې سره سره کله چې د خپل کار په خود او په تبلیغ کې لاړې دي عمرې لاړې نو والله ما خپل ځان شکر وي استعمال چې الله ستاسو ډیر شکر دی چې پدې باندې رحم وشو پدې دې سره سره چې څومره شي مې لې په خیبر پښتونخوا کې په هر ځای کې دي الله دې پر رحم وکړي دغه دین کار ته دي الله پاک رو بني کتون کو دغه ویډیو تاسو وکړه د ګل چاہت چې هغه و چر ما پرې دی ما پرخه ما په خپل حالاتو کې پرې دی زه صرف دومره دی ګل چاہت ته ما چر په تا باندې مهنت شو دی د تبلیغ د دې سره سره دغه مهنت چې کم دی هغه کې سه روزه ولګي دي دغه نه علاوه په تا باندې دومره مهنت شوه دی چې دومره مهنت په تبلیغ کې اوسه پورې پچا باندې نشوي ځکه ته پکې په خپل خوشاله هم وي تا ته پکې سکون هم وو اوس هم پکې تا ته سکون شته خو چې کله ما ساده ویډیو کتل نو ماته داسې ظاهریږي چې تا هغه دین چې کوم دی هغه پسې خندا وکړه د دین به حرمتي دی وکړه او د دې سره سره د تبلیغ دی هم به حرمتي وکړه همدا هغه تبلیغ وو چې دغه تبلیغ ته د تیارو نه راوېستي او د رڼا طرف ته راوستي دا هغه تبلیغ وو چې دې تا له دومره عزت درکړه دې تا له دومره مینه درکړه چې دا بستا په سوچ او ذهن کې هم نه وي نو تعالی الله پاک په دغه لږ وخت کې څومره عزت درکړه دا سو دا د دین د برکته زه صرف دومره وایم چې راته منم چې تا د خلکو نه خپې چې راته وایي چې زه نه په هغه کار کې خلکو پرې خودم او نه په دې کار کې پرې دي نو زه صرف ته تا ته دومره وایم چې په تا باندې مهنت شو ګوره زمنګ د پیغمبرانو باندې څومره سخت راغلي دي هغه هغه سخت برداشت کړی دی هغه دې ته نه ګوري نو ته به هغه سيزونو ته نه ګوري ته به خپل دین پالو کې خپل تبلیغ طرف ته بزي خپل سيروزي ته سيروزو طرف ته بزي د دې سره سره نن چې ما ساده کمی کپڑے وکړل نو کم اس کم تاله دا کپڑے چول نو په کار ګوره ته په دې عامو کپڑو کې شکر الحمدلله سمره خپل اخکاری په بټکی کې سمره خپل اخکاری چې ته یار ما د دین کار پر خود زو واپس را لمه دغه تور او تیروتا نو زه صرف دومره وایم چې د هغه دین مهنت چرته لاړې هغه امیر صاحب ته وایم چې هغه کم امیر صاحب بتا سره ګرځېد او سم تاسو ګرځې کله چې څوک ته وي جره دې مال د ګل چاہت انټرویو واله نو راځه زو ورځم زما سره غپ شپ ته صرف د انټرویو نه لپاره د امیر سیبانی ساتلی دي او نور ډیر لپاره نه دي ساتلی چیرې هغه ته دوی چیرې منم تابه خلک پازابې خطبه را خلکو خبرو ته نه ګوري تبا صرف او صرف خپل کار سره کار ساتي د تبلیغ کار سره به کار ساتي د الله د دین سره به کار ساتي نو هغه امیر سیب ته میمه چیرې امیر سیب د خلکو د پاره خو ته انټرویو نه لی خو دا ټیکا دا پوېکا دا کینوا د تباقه د وای چیرې د دین د سره دي کې سخت امراضی دي کې دا راضی دي کې دا راضی د باقی د پویکا د دې دین به حرمتي کوي زارې مار غوړې د امیر صاحبانو ته هم مه ما د تبلیغ او خلکو ته هم مه ما چې د په دین په صدا خندا کوي چې ګوره اول لاړې په تبلیغ کې د دې سره سره د سه روزي هم ولګولې د باقی د ویډیوز موجود دي چې د باقی د پښتون هم ګرځېدلې د خلکو د الله کور ته مرابللې دي خلکو ته سوالونه منتونم کړی دي بیانونه هم کړی دي نو دا غ بیانونه نه علاوه و د واپس د خپل پیل تلاړې نو په تبلیغ به ګوره شاله سو کې بار نه کوي ځکه چې خلک به وچرا شمه بس په تبلیغ کې لاشه دوه او کزان ته تو بو باسا او به راځه واپس خپل پیل ته راځه په تبلیغ د دې لپاره چې تر په تبلیغ کې لاشه کوم مهنتو کې سلوي خورځي او د دې سره سره په سيروزو کې مهنتو کې او بیا دې راشه واپس د خپل دم تو برامي تو شروع کې نو دا خو دین نه دی دا خو په دین پسې خندار دا دین به حرمتي ده دا زما د پیغمبر به حرمتي ده نعوذ بالله دا زما د الله به عزتي ده دا ته زما د دین پسې خندا کې ما ټول مرستا په حق کې ویډیو کړی دا ما دا ویلی دی پښتنو ته چیرې کم اس کم دا مپازا به وي دا شیمه دا خو خنه و دا الله تر په
په دمانه چې دا ارس راغلی دا الله تعالی طرف راغلی دی نو ډېر خلکو ته خدای شته ما ستاره ویډیو چې هم دا د سره سره د دینه مخ کې هم تا ویډیو سکړی دی چې پاغه کې باقی رتا ویلی چې ما دین کار پرې خو دا د دین کار چې کم دی د نن پس پز نه کوم زبدا کوم زبدا کوم زبدا کوم نو هغه سيزونه مو شو او د دې سره سره وسته بیا راغلی او د خپل پیل طرف ته ووختي وسته ته بل خبره هم کوم چې ګوره کته دا چې چلونه کین ان شاء الله باقی د پویډوز بده پس راځم بیا پرېدم نه ګوره بیا به تا پس باقی د ویډیو کوم او د دې سره سره د بری ټول پښتنو ته مخ ته هم دمه چې دا غ شی دی چې په تبلیغ کې تل وسته هغه نه بعد کې راغلی د بی دي جن کو کپڑے چوری بل او اخمه خبره دادا هغه اخمه خبره دادا ګل چا چې کته زما د ویډیو ګوري نو تاسو شی راغلی دی یلا غوندي اغه زما بالکل نه دی خو خدما په دین دی خو چې هغه ستا خو کله راغلی دی نو ته ته کړوي الک او هغه ته کله وی جنې ته خو جنې او غلط غلط مذکر مؤنث پس استعمالي را استعمالي کنه یو خود دا غلو خې ځان لری کا چې ته بل سړی ځان لو ګوره سو کلک ځان لو ګوره چې هغه تا سرکار کوي په خپل کور کې استاد لپاره لوخي ویندي استاد لپاره ترکاری تیاری نو دا څه شوک پیدا کا امید لرم چې زما دا ویډیو به ټول پښتنو خو خوشوي او د ګل چاحت سیب ته به شیر کړی هم وي سره خپل ضرور ماجی دلی صاحب له ورکه اجازه په ویلا مسپارم الله الله